عمران خان پر مزل داوی ته زما ملک آزاد ملک ته او زو خپل فیصله په خپل کول عمران خان صرف دا کو نه کړو چې امریکای ته وی چروا موږ نور تاسو غلامین شو کوله سزا چې راکړی شو د څه خبره سزا ځکه چې عمران خان پر مزل باندې داوی زه په ملک کې په خپل ملک کې د بل چا مداخلت نه منم نه خچار سي ملګرتیا به د عمران خان ان شاء الله تعالی مولانا فضلرحمن حکومت کې دی که نه نه اوسه ګورنر دی که نه نو ما ته د لاس نه څه خولی شي چې څه په دې دویشتو میاشتو کې سره وړي نو چې په دویشتو میاشتو کې دلا یو خښته نه نه راوړي یو روپۍ درته نه راوړي یو پراجیکټ نه نه راوړي نو ستاسو څه توقع کوي چې تاسو به له اوټ ورکوي نو څه به وکړي دی ورته ښایي وایي شاباش تاړې د نه واغسته د بجلی بلونه درته کوم ځای ته ورسول دغه نه قیمت اوس وګورئ د چینۍ د اوړو مطلب چې څوره ګراني یو په لس نه په یو په شل شو په ملک کې بدمنی سیوا شوه مهنګۍ سیوا شوه د دوه وخته روټۍ پورې خلک حیران دي کاروبار ودرېد ټول روزګار ودرېد صرف دا چې امریکې ته دا ووي چې زه اټې نه درکوم او د هغې په بدل کې مونږ ته دا ټول خبر روان شوې نو نن زمونږ خلاف ټول طاقتونه یو شوي دي ټول طاقتونه خو د الله ذات او دا عوام به ان شاء الله تعالی عمران خان سره ملګرتیا کوي مونږ ته تاسو انتخابات چې نو نری کړی مونږ دغه انتخابات وکړو دا به تمنیک چې کوم الیکشن کړی دی هغه خو په کړو د زلی او د صوبې الیکشن نه کړی بس ولا کینا سو الیکشن وشو مشل پټۍ په کې الیکشن نه کړی مولانا په کې نه کړی صرف زمونږ نه خنه یریږي ما که جیل تیر کړی دی ما پښتو کړی دی ګوره هر څه خبرو شوی خو ما خپل قوم خپل خلق خپل عزیزان او خپل د علاقې خلق بلامت کول نه چې دا به ته څوک نشي ویلی چې یاره ستاسو مشر خو ډېر بې خونده و وتښتېده او پرېس کانفرنس یې وکړ ما ګوره ستاسو پښتو بچ کړې ده زما ګوره اردو کو شوک هغه نه پاتې زه لس کاله پاتې شوم په صبح کې هم پاتې شوم په وفاق کې هم پاتې شوم په سینیر ترین پوزیشن پاتې شوم خو څه څه کوم دا پښتو کوم غواړی دا نن کوم د عمران خان سره زما پښتو ده اوس ماشاءالله ملګرو تاسو ته پته ده چې کله په دې ملک کې د نو مې واقعیات شو نو راغې نه پس تاسو کتل څوک یو ځای پریس کانفرنس کوي څوک په یوه تختی څوک په بله تختی خو پرین دی وی په داسې مشرانو باندې چې خپل لیډر سره خپل عوامو سره کلک ولاړو او د هر قسمه رکې دو بند او د تکالیفو نه باوجود نن هم دار په پاکستان تحریک انصاف کړي سبب هم په پاکستان تحریک انصاف کی نن هم ستاسو په منځ کړي سبب هم ستاسو په منځ کی یو ځل تاڼې وای د دای لپاره او بل خبره دا چې سوره تکالیف تیر شو ما تاسو ته وی چې سوق په یو لړل سوق په بل لړل خو بیا ستاسو مشران کشران همزولی هم په پاکستان تحریک انصاف کې ولاړ دي راتلونکي وخت کې هم په پاکستان تحریک انصاف کې یو ځل ځان له خپل تاڼي وای تاسو ټول په سټیج چې دی وخت کې ما سره کوم مشر ناشته هغه هغه سړی دی چې ثوابای د قومي سیاست مرکز ګرځو چې چا په قومي سملای کې د ثوابای او د پاکستان پاکستان نمائندگی وکړه چا چې کوم دی عمران خان اوس هم جیل ته چې کوم سوار لسکا سره پورا ملک نه غوښتي وو هغه کې زمونږ د دې مشر نوم سره پیرست وو چې د ملکی سیاست او د بین الاقوامي سیاست باندې وسره مشوره وکړي چې موږ به په راتلونکي وخت کې څه کوو فخر پاکستان فخر ثوابی فخر پښتونخوا جناب اسد قیصر صاحب ما سره په سټیج ناس مشران او زما مخه ته زما رونا عزیزان کشران مشران السلام علیکم دو ټول نن بیا خو ستاسو ټول شکریہ ادا کوم او موږ نن آغاز هم
ستاسو د علاقې برکه زنن سوابي ته انټر دل تر شوم ځکه چې زه کافي وخت بهارو با جیل کو ما بیا کې سونه مې سناو پارٹی مشاورت دا آغاز موږ تاسو نو کو او ان شاء الله تعالی دا کمپین مې تاسو په مخ کې بیا ای ٹھیک ده کړه مشرانو زه صرف شپږو منټ خبرې کوم تاسو را تاسو د دې خبرې گواہی چې زبنګ حکومت تاسو به شکایت راغې تاسو به ټلیفون کو زه بدل تر عالم نه تاسو دا کنه ایکسین میں ملا خاص کر ڈیریگیشن بس تاسو په سره مې جاتے ایکسین او جیو میں راو تا تاسو ته وکینو زه چې تلې ما زمانہ پس تاسو له چا افسر را غوښتل تاسو له چا ته پوسټ کړل داخلا پېږدا چې تاسو زه ټول صوبای د خلکو لم تاسو کوم تاسو په ذریعہ باندې شپارس میاشتی پی ڈی ایم حکومت کو او دا اوس حکومت هم چې دا د پی ڈی ایم حکومت دی دې کنه نه په شریکه دویش میاشتو شو په دې دویش میاشتو کې یو خخت چا راوړی دا یو روپی چا راوړی دا سو ډیولپمنٹ دې کړه دې دا مولانا پندرمان په حکومت کې دې کنه نه اوسه گورنر دے کنا نمبات دے لاس نے سخولی شو جیسے پدی دویش تو میاش تو کس راوڑی دی نو چھے پا دویش تو میاش تو کی دلا یو خخت نے نراوڑی یو روپی در تنے نراوڑی یو پراجیکٹ نے نراوڑی نو ستاو ستاو کوکی چھتا سوال اوٹ ورکی نسبو کی